دا د کندهار ولایت د جړې ولسوالۍ د حوضې مدد سیمه ده، چیرې چې یو ځل بیا په پراخه کچه د کوکنارو کښت شوی دی. هغه کروندګر چې په خپل ځمکې کوکنار کرلی وای چې دولت ورسره مرستې نه دي کړي، د تیلو بیې لوړې دي او روا کښتونه یې وړ مارکیټ نه لري. دغه کوکنار نه یوازې په نامنو سیمو کې بلکې د دولت تر واک لاندې سیمو کې هم په زیاته کچه کرل شوي دي. چارواکی وای د کوکنارو د اړولو لپاره بودیجه په واک کې نه لري، خو د عامه پوهاوي له لارې یې هڅه کړې چې کروندګر وهڅوي څو حلال کښتونه وکړي. د کوکنارو د ناروغ کښت د کرکېلې د مخنیوي په موخه کندهار ولایتي ادارې د کرنې ریاست سره په همکارۍ باندې پر ځینو پالیسیو باندې کار کړی، تر څو کروندګر په دې باندې قانع کړو چې دوی د لنډمهاله یا ډېرې تهدیدونکې ګټې پر ځای باندې اوږدمهاله اقتصادي منابعو ته لاسرسی پیدا کړي. ژړۍ تر پنجوایي او میوند وروسته د کندهار دریمه ولسوالۍ ده چې هر کال د کوکنارو پراخ کښتونه پکې کیږي.